او مونږ وختي وای چې ګوره د الله د کتاب تعلق دا په حسب او په نسب باندې نه ده، دا صرف او صرف په سب باندې ده چې د الله کتاب سره چا تعلق راغی که هغه غلامی نو هغه په هغې باندې عزتمن شي، هغه په هغې باندې څه شي، هغه په هغې باندې عزتمن شي. حدیث کی راضی په مدینه کې د یو سوداګر او یو تاجر هغه تجارت به کو سامان واغستو راېړو مدینه ته، او دا سړی چونو دا يهودي و، سالم ابن جبیر نوم یې غالبا، دا يهودي راغی نو دا سودا راولی دا د خرصول د پاره، او پاغي کې سلیم نوم یو غلام اغسته دی چې هغه د رنگ تور دی، بدرنگ دی او کمزور دی، مګوري و تسری خپري غلی بس چې هغه د ستاسو د گاډې رچ د رنگ نم خنو، هغه غلام دارنګ د صحت نم کمزور او د کاروم نو، د مدینی بازار ته وې دی سړی دی تاجر، هغه غلام راوسته دی خرسی یې اسوره سودای چې راوړ و ټوله سودا خرڅ شو، ارسه خرشو خمو نافا او خګټه پکې وکړه. غلام یو ورځ راوسته ودرولې دې سو کې ناخلی سو کې تپوس نه کوي، بل ورځ ودرولې دې غلام اغا خلک راشي وګوري و چې دا لاسن غلام دې دبانې سو کې کوي دې خود کار روزګاروم نه دې تیر شي په پدرې مرز باندې، نو داغه چې کم قیمت باندې اغسته په بل ورځ باندې د اغې ناغه قیمت وته یو فیصد کم کو، ویل کې وي په دور تاوان در لدر کوم تاسو دا غلام واخلی چا نه اغسته چې بل رش ونو اغه نیم تاوان پکې کې خو په نیم تاوان در لدر کوم واخلی، بیا د چا داغه تاسو نکو بل ورځ باندې بیا هو یلک په لګه غونته کې وي مکمل تاوان دی خو بس دی واخلی رانه در دې پوری در دې حد پوری خبر رااله چې هغه خوراک خورانه کوي نه د کار دی نه د کسب دی، ما خو ګټې لراوسته خو تاوان کړي وای اسې دې سو بوزي خو چې دې ډوډۍ خوراک سکاک نه خو زه بچ شم کنه. نو په مدینه کې یو زنانه وا یو جینۍ وا هغه خبر شو چې دغه شانتي دا یو غلام دی ورسره، او دغه شانتي ورکې داراله وي د څه قیمت ته هغه ولا څه پیسې ورکړي وي د کار روزګار خو نه دی، خو زه صرف د الله د رضا لپاره اخلم چې زه خوراک سکاک پوله ورکوم، د انسانیت په خاطر باندې زه اخلم، صرف په دې خاطر اخلم. هغه ولا ورک هغه غلام ځان سره کور ته راوستو، او هغه لوي خوراک سکاک ورکو کار ماری پینو کو صرف د الله د رضا او د الله د خوشالۍ د پاره هغه هغه دې اغستو. بل طرف ته په د مکی یو تاجرو هغه خبر شوی دی د شام نه راغلی دی، هغه خبر شوی دی چې دغه شان په مدینه کې یو جنای ده، او هغه صرف یو الک د انسانیت همدردی په خاطر باندې اغسته دی، یو غلام یې اغسته دی کار مار د پاره نه دی اغسته، هغه اغسته صرف د دې د پاره چې زبز د الله د رضا د پاره بوله خیر خیرات او ډوډۍ خوراک سکاک کوله ورکوم. نو دې سړی دا جنای د دې خپل اخلاق او د دې وجه نه هغه خوښ شوی د هغه پسې د نیکه دعوت لیږلې ده، صرف په دې وجه چې دی د یو انسان سره همدردی کړی ده. هغه چې کور والو دغه سب نسب کتلې دغه تاجر د مکی والا یو دا خو مالدار سړی دی او خود ټاپ تاجر دی، نو رشته د دواړو د خوز یو هغه د دواړو نکاح شوی ده، سره زی تیری کړی مدینه کې، نو بیا دی مکی تراغلی ځکه دی خود مکی و ځان سره خپل خزر را روانه کړی دا، وغي ځان سره خپل غلام چې کومو هغه ځان سره را روان کړی دی، او هغه راوسته ځان سره دلته مکی ته. په مکه کې د دې تاجر ملګری او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دې چې کله راغی نو دته پته ولګی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ کوم مسلمان شوی دی، په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د ایمان راوړی دی. نو دوی چې دا بس چلی اوس خو هغه مسلمان دی او زه خو کافر یم ځکه دی او دا ښځه کافرانو، نو دی راغی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته وای چې ته خو مسلمان شوی ته خو یو خدای منی، زمونږ خو خدایان ګڼ دا بس چل کی. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته وای هغه ول دعوت ورکړه د الله د یووالی بیان ورته وکړو، او هغه د تاجر زړه ته خوش شو
هغه ایمان راړو په نبی علی السلام باندې. د چ کور تراغه نو خزه توي چې ما خدغه شانتي عثمان رضی الله وراته خبر وکړي د الله مبارک د الله دی اوالی مبارک هغه زما ذهن واغسته ما خو په نبی علی السلام باندې ایمان راړو. خزه ورته وای چې تا په ایمان راړو نو زه څه کوم؟ ما بوزه چې زم په نبی علی السلام باندې ایمان راړم. انو هغه خزم راوسته راغیم په نبی علی السلام ایمان راوړل دي. بیا هدا غلام ورسره نو نبی علیہ السلام نے دی اوریدلو چچا یو غلام آزاد کو ند ډیر لوی اجر دے ډیر لوی مرتبہ دا ډیر لوی ثواب بده ته ملاویږي. نو دی خزی چې دا واوریدل دا خاون ته وای چې مال په الله تعالی په جنت کې دومره دومره دغه راکې نو زه د خپل غلام آزادوم نه هغه ته وی آزاد کنه دا الله د پاره. نو هغه غلام چې هغه ته عزت منګه سکړي ته منګه آزاد کړي ته آزاد شو. بس ته د غلام په تور مونږ سره کار مکو ته غلام نه ته آزاد. هغه غلام په جړا شو ولی جاړي په کار خدا چې ته خوشاله شې وي هغه ته زه خو د ماشوموالي نه غلام یم اوس چې تاسو آزاد کړم زه به کوم څه زه به ستاسو خوا نه ځم. هغه ورته وی نه وای ته راشه نبی علیه السلام له تم په نبی علیه السلام ایمان راړه. هغه خپل غلام راوسته دی نبی علیہ السلام ته وی وی حضرت دی مونږه آزاد کو او دی هم کلمه ویل غواړي دی پتا سبحان ایمان راړل غواړي. نو نبی علیہ السلام هغه ته کلمه ویلا او هغه په نبی علیہ السلام باندې ایمان راړ. بیا هغه غلام چو چې نبی علیہ السلام آزاد کړو هغه په باره کې راضی چې هغه به قران کریم په یو بهترین انداز باندې وی او هغه داسې ښکلی قاری وو د قرآن کریم دومره ښکلی تلاوت او مزیدار تلاوت په هغه کو چې هغه به بیا نبی علیه السلام هغه به بیا په مکه کې جمع ورکوله د مدینې خلک راغلي دي یو ځل ګوري او جمع ولاړه ده او په هغې کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ولاړ دی د مقتدي په ځای باندې او امام څوک وو؟ امام هغه غلام وو کوم چې په مدینه کې په یو روپۍ باندې څه چې چا اسم نه اغسته هغه غلام هغه دور اغل الله عزت د څه په وجه باندې ورکو د مدینې خلق وته حیران شو چې دی خو په بازار کې مشهور شو چې دا فلان کې داسې یو غلام راوسته چې څوک اسم نه لی څوک په تاوان هم نه اخلي او نن هغه په مکه کې ولاړ دی هغه امام دی او هغه پسې څوک ولاړ دی چ هغه به امیر المؤمنین جوړیږي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ان تکه هستی هغه پسې د هغه په اقتدا کې ولاړ دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دغه مقتدی دی او هغه غلام کوم چې چا اسم ناغسته په تاوان ناغسته هغه اغله جمع ورکی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دیلا اغله دا دور غورواله ادا دور اوچتواله په سسې زبانه ملاو شو تاسو شیو قرآن کریم مطلب او مقصد د خبرې دا چې د چا تعلق د الله د کلام سره راغی د چا تعلق چې د الله د کتاب سره راغی د الله کلام سره کوم خلق متعلق شو نو هغه خلق د الله د کور خلق شو الله به هغه خلق چره هم نه خرابوي.